وختونا ركب الزما او استاشي كوختونا ركب الزما او استاشي خد مني او سلمي نغرزي سري غرمي سوكي چرته دا سوچ کړی دی چې ته څوک یې ملک زیګرور ستا څه دی نواب صفدرخان څوک دی ته د ژوند په کومه لار روان یې ته کوم ځای نه را روان یې چېرته په یو پړاو ودرېږه او لږ فکر وکړه چې ته کوم خوا روان یې ستا منزل څه دی ستا گرچا پیرا دا خلق سوک دی او تا پخپلا سکے دې نیمه شپه د خیره ته چرته روان وي بس هر چاته چې تلمه ستاسو را سره څه کارو ما پرېږدی چې زما چې موږ دې پرېږدو نو را وستیم سلا او که دې پرېږدو نو په دې ځنګل کې به د ښار ته د تلو لاره پیدا نه کړي هوی هسې نه بل څوک دې میلمه نه کړي هر څه چې وي بس زه ځمه دا به ستا خوښه وي نو چې څه را سره وو هغه خو رانه تاسو واخېستی نور را نه څه غواړئ ظالمانو دا خو زمونږ قلنګ و زمونږ استانو ګپ لا پاتې دی ته څوک یې او کار څه کې دا معلومات خو به تاسې کړي وي زما د را تختولو نه مخکې دا معلومات خو به اوس کوو معلومات د پیسو خلک یې پیسې ما پرېږده مې رګه چې د امبوسار ته ور روانه کړم ملک صاحب ما خپله تسلي کړې ده د ګودام خوشا څوک هم نو تا سره نور څوک په دغه وخت نور کله خو مینتو هغه بله لږ سنیمې دی یاره شاه نظر هغه یې سر وي خو ما تافي ویلي وو چې چاته باغ نه کړي نو ما دافي په خوله مینتو له چوټي ورکړه
ممتو راغلی دی نن څوکیدار چرته و دغه وخت پولیس هم خبر کړی دی ما سهار پولیس خبر کړی دی او هغې ګاډی هم نیولی دی خو هغوی پته نه لګي او د ګاډي ذکر مې ځکه نه کولو چې څوکیدار په هغه شپه په چوټی و نواب صاحب زه خو یم چې د اپي د غوا رپورټ په درج کړو علی محمده که چانی غوا کړی نو بیا دام کیدای شي شیفی د خپلې یرې تښتېدلی وي او ګاډی پریښې وي ګاډی پولیس نیولی دی پولیس خو به تفتیش هم کوي که نه او د ګاډي کاغذونه هم جالي او په ګاډي کې هم نه نواب صاحب زه خو یم هسې نه دا کار سنګري نه یې کړی علی محمده ته سنګري په ښار کې څه کار دی نواب صاحب کله کله بریالی یم چې بې خرچه شي دغه سه سامه ګوري علی ماما دا او ته بوته مو آیا نو اوسه اصلي مسله دا ده چې زه غټ پټ سړی ورته او په تیره تیره زموږ د کاروبار ټول رازونه دي ورسره زیګر ورخان تا اورېدلې نه دي که راغله واپه که لاړه واپره ده څنګه راغلی دی لفروزی بیبي زه دې راغلی وم ما وی چې ستاسو هغه زوی ووینم پولیس خوړو زما د لور هېڅ پته ونه لګوله نو زما د زوی څه له تپوس کې بیبي ستاسو زوی راسره تڼې ته تللی وو که نه د هغه په وینا باندې ما راپورټ کړی دی غني ما تانه چرته لیدلې وه هغه په کلي کې نشته دی چې راشي نو زه به تې تپوس وکړم بیبي ما ویم خان م کور کې نشته دی چې زه ورته خبره وکړم خان په کور کې نشته دی هغه دومره چرته اوزګارېږي چې کور کې کښېني هغه جي مې چې هغه د رپورټ په ورځ ما لیدلې دی بیا مې اډو نه لیده رپورټ یې هم راباندې وکړو بیبیو دا غشینې مړ څه پته ونه لګېده زما لورې ویم غر کډو په دې کړم خیر دې جاړه ما دلفروزي صبر وکړه او د الله نه خیر غواړه صبر خو کومه بیبي چې صبر هم وکړم نو زه به نور څه وکړم بیبي زه خو ډېره بې وسه یم ما وی که خان مې سره لږ تاڼۍ ته لاړ شي نو ښه به چې هغه څنګه راشي نو زه به ورته ووایم چې د هغې نه سوره کېدی شي تا سره به منډه تړه وهي ته الله دې خوشحاله کړه بیبي خدای دې سره ډېر ښه وکړه سونر به زه شوې چې مزدوری لم نه یم وتې هغه لالې ځواني مرګ نه دی هغه بیا په نشو راوړېدلی دی چې څه ګټي په نشو الوځي ښځه بیبي درنه ورځم ته لږه صبر وکړه زه راځم ته لږه صبر وکړه زه راځم دل افروزی دا لگی پیسی دی دا زن سرکا دا تا پا کار شا نه بی بی خیر لخونه مرا غلی زه تا لخیر ندر کوما دا توالا ستا با پا کار شی سری غرمی سری غرمی حضر بچه مونگ پا کلی که دا تعلیم بالغان یو پروگرام شروع کرده دا خو ډېره ښه خبره ده بابا خو څوک دله راضي به و که نه او څو کسان خو راضي خو زمونږ کوشش دا دی چې ډېر کسان پکې شامل کړو نظر بچې ستا په نظر کې داسې څه NGO شته چې مونږ سره څه مالي مرسته وکړو
بابا زبا کوشش وکما تاسو سره فنڈز نشته سر نه فنڈ نشته موږ د سرکار نه وختنه کړې ده خو پاره کې بلګ وخت لګي ها بچي مالې د اجنې سم معلومات وکړه کنه مورې د دې کیسو نه مساته او دا کار خو ستاسو دی وای بچي که زما پزړه وې چې اوس مې خوا کې نو سینې اس وې نو دا کار خو ستاسو دی کنه سغم بلو کا کنه او ته خو پټه روان نه وړې د خلکو زامن چې دومره لوی افسران شي کنه نو د غموله خوب نه ورځي او د خلکو میندو نه اړوسو خبر نه او زامن ولې جنې کتلې اسی بابا زز کوا د نو کوم چې ستاسو دا جګړې مې ډېر خوخي دي بس نور خبرې پراته نه کې مال زر تر زر دا جنې د کور کلی پته راوړه زنور صبر نشم کولې ټیک وی کنه بچې ګوره دا غملګری سب اتا پتا پیدا کاو مورله دی ورکا او کور اشاره باندې وکنه نو ستاد ډوله سمام ډیر زیات ارمان دی تر اوسه خو دې چا تپوسو نکو زما دا تپوس کسان شته دی دا سوک تی چې پتا دومره مهین دی نواب صفدر خان ملک زیګرور خان نواب صفدر خان ډیر ښه ولې ته نواب صفدر خان پیژنې سه نوم مې اورېدلی دی و د دومره غټو خلکو دیدن زمونږ غونې د غریبانانو په قسمت کې چرته دی لکه تم راځه څه نه خورم زما زړه ته نه کېږي ویم ښه دې زړه ته کېږي ځان د نخرې نه مه وژنه سهره راسې دي څه نه دي خوړلې دلکه واله له روټۍ وخوره روټۍ همدغه ده چې دا څومره پرته ده دلته بیا وټلې موټلې نشته خوره شابه خوره دغه څه روټۍ خوره اوې دا نواب صفدر خان څوک دی ویم موږ نه به سره د مزدوري خبره نه کوې ښه غټه سامی ده څوک ورته پورته هم نشي کتی هلو نادر علی خبرې کوم ومې پېژندې څنګه نادر علی الله کرم دی بالکل ټیک ټاک یم دا راته وایه چې د تاتارې د موبایل نه څه رسپانس نه راځي هغه خو کلي ته تللی ده مشال هم ورسره تللې ده ښه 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 خیر خو دی که نه او بس وایي چې یو څو ورځې به کلي کې تېروم اوس خو ستا پوسټنګ هم د فیلډ نه بهر دی دومره بیزي خو نه یې کله کله خو راځه که نه زما هم ډېر زیات زړه کېږي چې درشم ښه دا راته ووایه چې جانزیب خان څنګه دی آی ایم سوری بای دا هغه پوښتنه خو ړومبی په کار وه که نه خو چې کله هم راځئ که نه نو انټي خامخا ځان سره راوله خو که انکل وي بیا خو به ډېره ښه وي او مور مې اکثر ستاسو پوښتنه کوي دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده خو ما داسې څه امپرشن نه دی ظاهر کړی بهرحال زه چې کله درځم که نه نو تاسو ته به فون ضرور کوم ټیک شو اوکې خداحافظ اوکې اوکې بای خان ما خو تاسو په خپله چټي راکړې وه او چې خپل کار مې خلاص کړ نو نیغ کور ته تللی یم ته څوکیدار څه نشم ویلی د څوکیدار خو درته پته ده چې په داسې موقع د میدان نه لرې کوو خو په دې حیران یمه چې دننه څوک راوړېده چې د ګاډي نه یې هوا هم وویسته او زما د موبایل نه سیم هم دا څوک کېدی شي خان دې خبرې خو هغه بله ورځ راسې زه اخېستی یم خو یار موندو یو بله خبره مې اورېده څه خبره دې اورېدلې خان هغه ستا ملګری څه دی څه نوم یې دی کوم ملګری خان یار هغه بله شپه م لیدلی نو سنګر خان اواو سنګر خان یار پرون مې د هغه نوم واورېدو د چا نه ملک صاحب سره نواز صاحب او علي محمد ناست وو هغوی په خپلو کې دا خبره کوله خان یوازې زما د دغه ملګري سنګر خان نوم خو نه دی دا خبره خو دې منم منتو خو ما ویل هسې چې تا نه تپوس وکړم خان سنګر خان خو زه تا دغې پېژنم چې دغلته راځي
نور را ته د مخ کې رستو سپته نشته. نه نو د دافي څه کیسه ده؟ کیسه ګډه وړه ده، یا خو چا تختولی دی یا د پولیس د ویرې په خپله تښتېدلی دی او ګاډی هم پرېښی دی، هغه پولیس نیولی دی. سلام علیکم تلفون شاه. علیکم سلام، شرطونه پخیر؟ دا پکې لا بله راشه کنه زرغون شاه. یاره شرطونه، یو خو تا چرته د خیر خبر را نه وړو. شاباس خان اکا دې اوس کې دې نو بوډاګانو له تعلیم ورکوي. زرغون شاه، دا درته هغه سکول یادوي پرون مې چې درته قصه کوله. خخ تعلیم بالغان. دغه تعلیم بوډاګان. تا ته ویم هلکه واوره، اوس په سپینه ږیره در باندې چې دی نو پاړې زوټی دوه څلور او درې او دوه شپږ دلته وه. لالکه شرفدینه، دا ښه خبره نه ده چې خپل حساب کتاب په خپله باندې کوي، بلته خو به کاغذ نه ښیي که نه چې بابو صاحب ته ده وګوره په دې کې څه لیکلي دي. شاباس خان اکا ته دې ووایه چې نور سم کارونه وکړي. او کارونه سم کارونه همدا دي که نه؟ او ستا نواب صاحب چالیسې کړي دي. ستا نواب صاحب پیدا څه کړي دي؟ سيف سنگرخانه؟ آو خیرو، حافظ مخکې نه لیدلی وم، کیدای شي ما وپېژني. دې به ما په خوږو پوه کړی. خو کېنه لوبه خو اوس هم خطه وده ده. سبدرې او د هغه ملګري په یو دوه کې حیران دي، خو د بلې نه دې پوهېږم. څه دي؟ غفري راته نن وایي چې سبدرې دې ستا متعلق خبره کوله، چاسې نه تا کار سنگرخان کړی وي. دا مې درته ویل غوښتل چې په نظر کې، خو ما خبره په اختو کې واله. معلومات دې ترلاسه کړه من دو معلومات کوم لګیا یم. په ځان مې داسې غوږونه راچولي دي چې ته هېڅ نه نیم خبر. او دا یې لاسه کې چې غفوري هم ډېر تشویش شروع کړی دی، او بله ورځ راته وایي هلکه ستا د عیا خواړو څه پته ونه لګېده. ننې څه وایي؟ نن یې راته ده وایي چې سبدرې په سنگرخان شک کوي، اوس غفوري هم په چکر کې دی. ما نن اندازه ولګوله چې اوس تا سره د ملاقات لپاره د مخکې نه زیات لیواله دی. داسې اوزګار دی منتو. سنگرخانه، د میرک او د شیری څه خبر شته؟ هغوی دافي ویلي وو چې نواب سفدرخان به زما تپوس کوي. اولې خو لږه بدماشي کړې ده، خو بیا شیری او سولت والی دی خپله ځای له راغلی دی. اوس په ټیک شوي. وعلیکم نواب صاحب. وعلیکم نواب صاحب. وعلیکم سلام بریالیا. زمونږ یو هلک د څو ورځو داسې غیب دی، او تا یې تر اوسه پورې هېڅ پته ونه لګوله. نواب صاحب، ټوله علاقه مور پسې چانګه، خو بیا هم نه موندو. او سنگرې چېرته دی؟ سنگرې خو چې هغه موږ ځغلولی دی، د هغې راسې بیخي ورک دی، هېڅ د مړو ژوندي پته نه لګي. بریالیا، زه نه منم. سنگری هم ستا خواشا موجود دی، ته یې نشي لیدی. نواب صاحب، تاسو چې هر سره یې لرئ، خو زما دا پوره یقین دی چې زمونږ دا هلک هم سنگری اوچت کړی دی. تا
کستا خبر ټیکی علی محمد بیا څنګه رې زمګه د خار د کاروبار نه څنګه خبر شو او پدې غور پکار دی خکاری کی داسې چې څنګه رې زمګه د فوټو کارو ما ملونا خبر دی که څنګه ری تاسو پسې خار تک په غزولې وی نو بیا دا پورا پورا بندوبست کول پکار دی مریالیا تاول پدې خپل شاړو مې روکې د څنګه ری ډیرا پیدا کا څنګه رې سدمر له ونه نه دی چې د خاره والک تخته یو په خار کې به ساتي نواب صاحب خو ما درته ویل چې بریالیا سم ورپسې ګرځېدل په کار دي سم د خپل ځان نه لږه خوله وباسه ما خو ستا د ملګرو همېشه ډېر خیال ساتلی دی دا پار چې درسره کوم ملګری ناست دی دیم به یې کا بلکل زه به ورته سوال جواب وکړم تاسو بې غمه اوسئ عفي كين كين انا مسكين عفي تقول تيك ايه انا عفي زخف وليم غفور يا عفي انت دفترت رورا سيدي عفي عفي دولي عفي سجل لي غفوريا دبا في سجل لي تا خبري بريك دا ستا چه اسپتال تي بوزو باس عفي چه اسپتال بوزو عفي تا تي خوي کنا بس خيم غفوريا بابا تيخ تر آخره يم پورا يو شو روز مزر مي کرده بس بي گانا بلش با زه دې بطیخ ترالم سنگر خانه دونی سر او مال په خپل لاس سزا راکا زکه چې زه ستا مجرم یم شیریا زه نه تا مجرم ګڼم او نه درنه د خپلې یارۍ حق غواړم که تا د یارۍ حق منلې شیریا او سار په تا باندې ما بلوټ راخو نو تا به ما سره پرزونې نه کولې میرکا ستا د ډز نه مې هغه وخت هم سترګه نه ورپېدلې او اوس هم درې پی زه خو غواړم چې سنگر خان ما پخپله وژني
سنگر خانه ولی زړه وخی او کپی ډز په داسې بېغیرته یار باندې ډس په کار دی او که ته نه شي کولی ما ته ووایه چې اوسې درته غلی شه میرکا که ما په تاسو شک کولی نو دومره موده به ژوندي نه ګرځېدی او که تاسو په ما شک کولی نو ما سره به مو دومره مینه نه کوله ما په خپل نظر کې مه غورځوئ میرکا په خپل نظر کې خو موږ غورځېدلی یو سنگرخانه چې نن ستا په وړاندې موږ سترګې نشو چتولی قصور زما دی چې ما د سړي څوکیه کوله او د شوم چې زه خپل قصور منم نو ستا سترګې ولې ټیټې دي ګورئ سړی تاسو راوستو ځکه چې هغه زه پېژندم بیا دوه درې ورځې تاسو ځان سره ایسار کړو وتښتېدو بس کیسه ختمه اوس په دې تاسو د یو بل ولې دښمنان شوي داسې مه کوئ میرکا را مخکې شه لکه شیریا میرکا را موږ خپلو سره لوړوي میرکا او شیریا تاسو زما مټې یې مټې خپلې مټې څوک د ځان نه جدا کوي نو ګنې تا ته هېڅ معلومات نشته چې ته چا بوتلی وې او چېرته یې بوتلی وې ملک صاحب زما خو یې لاسونه وتړل او سترګې مې راله وتړلې او چې سترګې مې وغړولې نو په یو شاله میره کې پروت وم دوه کسان وو خو یو بل ته چرې م نوم نه دی اخیستی نو ته بیا څنګه راغې نواب صاحب راوتښتېدلم پوره یو شپه ورځ مزل مې کړی دی غفوریا دې تا تاڼې ته بوتلې چې رپورټ وکړي نواب صاحب زه خو ستاسو پته مو چې تاسو څه وایې دې تاڼې ته بوځه چې رپورټ وکړي په چا نواب صاحب په سنګري سنګري دا څوک دی زه خو سنګري نه پېژنم ورافي هغه څوکه څنګه چې نواب صاحب وایي خو ملک صاحب ما راته وویل چې زه سنګري نه پېژنم ما خو یې نوم هم ستاسو نه په لومبي ځل واورېدو خو زمونږ بل هېڅ چا سره دښمني نشته سوای د سنګري نه ستاسو سره به دښمني وي خو زما سره خو هېڅ دښمني نشته ته څه زمونږ نه جدا خو نه یې ته خو زمونږ کاروبار کې یو شریک یې او یو خبره مې بله واوره په خپل رپورټ کې به د ګاډي ذکر نه کې صرف دا به وې چې زه سنګري تختول یم بس نور به مخکې هېڅ نه وې هسې نواب صاحب ټیک وی د رپورټ کول ډېر ضروري دي فوریا علي محمد دې تاڼې ته بوځئ چې څنګه مې درته ویلي دي هغه شانتې رپورټ وکړئ تېره خیر نواب صاحب هغسې به کېږي دي څه چې ځو سری گرمی تا دے پکم از میخ کی واچولم نا در لی بچے ما خو دا سر وعدہ کڑے وچے زبا ستا دا خوخ جینا تا لگوارم بابا زما دا طرف دا سی اس نشتا تا خو می دا مور خواہشو چی تا تارے او زلی بیاوی نمو تا خی دا مور اپلار بارا کی سب معلوماتو کم او بچے تا ٹھیک وے اخه زما خو خوا خو ما ته څه پته وا چې به زموږ د دښمن لور خېږي نو بچې تا ته ګری اس معلومات نو چې تا ته را ده صفدر خان لور ده یقین وکړه بابا چې داسې هیڅ موقع نه درغلی چې ما ته پته لګېدلې وې ته تا تارې ماما رجب علي خان زموږ مشترکه پروفیسر او په تا تارې باندې ټول سبق هم هغه ویلې دی بابا رجب علی خان ډیر بل شان انسان دی رجب علی خان ژوندی دی بچی پروفیسر دی ولی بابا تاسو رجب علی خان پیژنې هو بچی ډیر ښه پیژنم د رجب علی خان پلار دی خدای وبخښي ډیر زبردست انسانو کله چې زبون د دهقانانو د صفدر خان سره زړه بدوي راغی نو
په خانانو کې هم دغه یو خان و چې مونږ سره ډېره مرسته کوله. رجب علی خان هغه روزو کې هلک و، سبق یې وې. د رجب علی خان پلار په کلي کې سکول پرانیستی و، تره دې خدای وبخښي، هغه او ما مونږ دواړه په هغې کې سبق هم ویلی دی. نو بابا، رجب علی خان تاسو نه تر اوسه هېر څنګه و؟ د خانانو د دهقانانو په انښته کې چې دی چاچی کاکا جی او اوس نور کسان شهیدان شو، نو ما هم کلی پرېښود بچی. او په دغه لګوله کې دی د تره زامن هم بېدرکه شو. تر ننه پورې نه د ارباس پته لګېد او نه د ګلباس. تاسو هم دا زړې خبرې کوئ که نه؟ څه نور سلا مصلحت به کوئ چې اوس څه وکړو؟ مورې ته فکر مه کوه، جنګۍ لګي خو نه دي. یو خبره درته وکړم نادر علي بچې، جنګۍ به ډېرې پیدا شي خو د تاتارې غوندې جنۍ به پیدا نه شي. دا به څوک پوهېږي؟ دا چې توت ته بکیاڼه ووایي که نه، نو دا به د چا پلار پوهېږي چې دا توت دی بکیاڼه نه. بابا بیبی دا زما کاکا دی، د شانو پلار زما تره دی. دا بیبی دا خو مې مخکې چرته په پاوډر سکلو نه دي لیدلې، څه نوی پاوډر یې راته ښکاري. جانګل ته چپ کېږه، دا خو د دې خبرو نه دی. داسې وکړه سنګین، وشي ډاکټر ته آواز وکړه. ټیک به شي، هر څه به ټیک شي. اوس وایه رامداد، کیسه څه ده؟ بیبی د ده نوم لال محمد دی، زما تره د شانو پلار دی. دی ده خو به د پوډرو نشه نه کوله، به د نشته چا ظالمانو د پوډرو په نشه راواړولو. بیبی که تاسو وایئ نو شانو ته ووایم. ووایه ورته داسې وکړه که نه چې دا چابیانې واخله او ځان سره یې راوله. خو ګوره شانو، ته ووایه چې هېڅ قسمه فکر نه کوي، د ده د علاج ټول ذمهوار موږ یو. ټیک ده، ته ورشه ځه. سنگرخانه، مونږ دواړو یو سلا کړې ده. د څه سلا میرکا؟ دا څه پټې پټې سلاګانې مو شروع کړې دي؟ دا سلام کړې ده سنگرخانه، شیرې به د صفدري کلي کې دېره کړو. روزانه به ورپسې لاس خپې وي چې هر وخت د کابو لاندې راغې کیسه به یې ختمه کړي، او که ضرورت و مونږ به مو غواړي او دا کیسه به په شریکه ختمه کړو. ټیک ده، خو دا راته ووایه هلته به د چا سره دېره کېږي؟ زرغون شاه نوم یو سړی دی، کچه د هټې وټلې دی. او ورځ ماښام کې ورغلی وم، گپ شپ مو سره جوړ کړی دی. شیریا ته کله کله ډېرې ساده خبرې وکړي. ته به اوس د زرغون شاه هوټل کې ناستې چې ټوله ورځ دې خلک ویني. ښځه
ته خو به د زرغونشاه هوټل کې کینې، خو خلکو ته به څه وې چې زه څوک یم او شپه کوم ځای کوم؟ یا پوره خبره غوره که نه، نو چې بیا ته څنګه وې هماغسې به کو. باور خان د سبدري تربور دی، او سبدري سره یې په ځمکه لانجه ده. سبدري باور خان پسې شوی دی، او باور خان ته د یو کس ضرورت دی، او هغه کس زه یم. ټیک ده، خو دا د زرغونشاه نه به څه غواړې؟ زرغونشاه سره د کلي د ټولو کیسو لانجو معلومات وي، او تاسو چې رشپې راځئ نو د زرغونشاه په هوټل کې به دیره کیږي. او مخکې ځل موږ غجب نه درولې، دغه د زرغونشاه هوټل دی. تاسو چې هر څه کوئ خو ما تر سفتري ورسوئ. بس بس وشو هلکه شیریا، سترګې پټې که او ورزپې، او خپل ځان په خپله ساته. وی زما بچو، تاسو چرته تللی وی؟ تاسو سره دا غم نو چې ستاسو نشته تا. ستاسو یو بوډا غریب پلارم دی، او ستاسو یو بوډای غریب مورم ده، چې ټوله ورځ کوسه په کوسه او در په در د یوې ډوډۍ په تکل کې وګرځي وګرځي. نو چې ماښام ستړی ستومانه کور ته راشي بچی، نو ستاسو پسې لپو لپو اوښکې تویایي، لپو لپو اوښکې تویایي بچی. بابا تا ته پته نشته، زه خو هم تاسو پسې د اوښکو په ځای وینې تویم. داسې ورځ نه یې چې زه تاسو یادوم نه، داسې خوب نه یې چې زه تاسو پکې وینم نه. شانو ته هېڅ فکر مه کوه، شکر وباسه چې بابا دې ژوندي ولیدو، او د خیره سره بابا اوس ټیک ټاک دی. بیبي ته ډېره ښه یم، الله تعالی ته ډېره خوشحاله کړي. موږ ډېر بېوسه یو، ډېر بې عصري یو. هېڅ فکر مه کوه، هر څه به ټیک شي. ګورې د دې بابا پروفایل ډېر ژور احساس غواړي، او د دې لیکل تاسو دواړو دپاره یو غټ چیلنج دی. او بله خبره ده چې د دې بابا پروفایل هغه شان ژوندی پکار دی څرنګه چې تاسو ولیدو. ټیک ده؟ ټیک ده. بچې د دن نه پس د نشه خلصولو والا او نشه سکولو والا په دواړو باندې لالت، په دواړو باندې لالت نه بس کوم.
تاسو خیال ساتئ موږ به د کراچۍ نه ګوره زه پس راځو او چوکیدار به بیا راشي چې څه مسله وي که نه بیا مو دفتر ټیک شو بیجي تاسو بیغم اوسئ رامدادا دا چې څنګه ډېر خراب شوی دی زړه مې دې نه کېدو ما وایي چې پاتې شوی وی ورسره خیر دی مړی اوس که خیرې کاکا جي ډېر ښه دی وای سبا به دې وله بیا بوځم زه چې په لاره کښې را تلم که نه نو بی بی جي راله اجازت راکړو شانو وله بیا بوځه رامدادا بی بی څومره ښه ده که نه ولې زه ښه نه یم څه شانو کاکا هم چې لږ ښه شي که نه نو بیا به یو ورځ چاچي هم دخوا راولمه موږ سره به وي که نه دلته چاچي چې ماف خو دې کي که نه ما خو چاچي ته هېڅ نه دي ویلي بس خالي خالي خپل امرت مې ته ترلاسه کړی دی رامدادا هغه ځواني مرګ خو دې نه دی لیدلی د ملک زوی ته یادوم لیدلی مې دی ته مې چې کوم مخه هسپتال ته بوتلې نو همدغه کوڅه کښې ولاړو خو هغه وخت ما تا ته ویل نه غوښتل دی خو دې ځواني مرکب زړه ته مې داسې عجیبه عجیبه خبرې راځي چې هېڅ هم نشته شانو اوس موږ په داسې ځای کښې او داسې خلکو سره یو چې د ملک زوی په رنګ خلک ورته پورته هم نه شي کتی Sri Garmi